E dunia tul foce sara jama ke pamizna ya bodi kamar drimi wal bata milie wora wora taksim kadi di to le chalo ya guna da dai che za pashtin yo to pashtin nahi e to taksim ye e to pashtun khpal rutin ki nasal ta khpal bachyon ta da mustaqbil prezisai je tus pavine o karobar vi ali wazir khud jail na ro khulus sha garzi pakhpala khubra o bajwa ta maaf nahi e to maafi khama kha hore de digi kumna todi khuda wai chamtu yai takra yai khpal watan gatu khpala khawra pakau har ghazib shadu او نور په خپل خاوره سوله امن خپلواکي غواړي لاس کې یعنی ولی سپین د امن بیرغونه دي او دا ولاس به سره او به حدا درد دلای دی اوس یې تا ته سترګې دي لتا یو امیدونه دي محترم نن د جلسې مقصد محترم علی وزیر د زندان نارو تک باندې هر کلای دی او ورسره د شمالي وزیرستان نه هغه ژغ هغه خبره او هغه اوس چګول دی چې دا دغه په خوره په فایده کښوي خپل قومي نه درتلین کې حالات په وړه سره پویول دی چې دی نه لیار هیڅ کله خاتو نشي محترم گران علی وزیر شپجویش میاشت جیل خوڑلای دای دا جیل د ده ذاتی مسلا نوا دا جیل د ده ده چا سرا چشخرا پا منزکا نوا رو غلیه دا د ده دیگی قوم و ده دیگی وطن نمائندگی کولا او حقا نمائندگی پا دیگی پنجابی جرنل بدا لگه دلا زکا پیگی بنیاد بنده ده جیل خوڑلای دای او دا جیل د پداسه حالات چې خورو چې د مور کوي په درجل نشینه د خپل بچونه وراري نه او د خپل خوان نه دلی وی هغه مور کوي ورته په انتظار وا نن چې دای هغه مور کوي تر ته زوی په زوی استقبال کدا میز بیټی د یو جلسې په صورت کې دا علی وزیر ته هر کلای وو او دا د علی وزیر د میز د ټول مور محترم مور ته یو هغه ته هنداد وو یو هغه ته ډاډ ګرنه وا چې میز ټول د تاسو سره ویلوړي میرا چې څنګه دای په زندان شو دا سه میز ها بهار تا کلا ها غافل نه پوت شوی کلا مو سستینه د کړی پله حال ظلم راونه وی علی وزیر د دېګي قوم د پښتین قوم مجموعی حال زله وی د ایګی پرشر وو د ایګی زور وو چې دای د جیل نه روت او ده خپل استقامت خپل بادری او خپل پیاوړ تو جواب کو او هیڅ کله د مخ ته ټیټ نشو کني مو ته مانی ما دو پاول میاش کې دتا پاول میاش کې دتا افر وصل میز ټول ته ویل چې دای دا مافي وړي میز وره ها کی د دحال پال زاوی او د میز د ټوله اغه استقامت دا غو چې مافي تو ظلم کړای دای تو جبر کړای دای مافي او باج وته غوړې تکلا هم
علی وزیر خود جیل نه خلاص شو ګرځي په خپل خورا خو باجوه ته معاف نه یې تو معافي خامخا غوړې د دې کوم نه او په هر صورت څه به غوړې محترمې زه وز لږ په تفصیل سره د پښتین کوم حال او مستقبل درته بیانوم د دې کوم حال دا دای د دې کوم حال دا دای چې ژبه یې نه دومره محفوظا د دې کوم حال دا دای چې جغرافیا یې نه دومره محفوظا وسایل یې نه دی محفوظ تمدن یې نه دی محفوظ د وطن لیارې او غرینه یې نه دی محفوظ دا بل چا ته نه نیولی دی محترمې د توس په ګیټي نه بوندې بل څوک کاروبار کوي نن د پنجاب کوئله خو په څیر وځي خو د میرانشاه بازور د مارکیټي نه سامان نشي تلای رتلای د وڼه بازور داسې پانګور اډا بوندې نشي سامان تلای رتلای او داس په نور وطني نه بوندې محترمې تو په خوب راکړې ټارګېټ کلیندای دیګي ټارګېټ کلینګ تو د مېرې لیاغه ځوانون در یوت کې سلای چې ولله د عربی نه خلق وو بے قیمت خلقو چه قیمت یه نصادا که دلائی دا سه دوانون شهیدون شوال تر پارین رزه پرا دا ٹارگیٹ کلی پدا خورا را وندائی محترمه پنارت وزیرستان شه دلتا ده کاپر او ده گولد پا ده تاخل تاصل شه پا بویا محمد خل شه لوی لوی زخیره دی خو آیا ده تو ده خوره تقدیر پا بدل دلائی شی نا آغا ده اینه پا بدلوی نن ده تو زخیره لیتکی دی نن پا تاصل ده تاخل شه قبضه را ونی دی ورده ده بالا پتر شوا دا پلونکای پتر شوا بالا پتر نه نیک پتر ده څرنګ دلتا بالا پتر ده دی دلتا ته تو یو پلوره نیکو وطن نه دی دا د دې کومینه وطن دی تو څنګه ونی و دا د کرومایټ وطن یې در خونی و ته په خورا بنده یو د تو وسایل قبضه کړل بیا یې د تو په وینه بنده یو ویز کاروبار سری کړای دی واغه کاروبار دای تر نن رې ده پر نه پرې دی محترمې تو په خورا چې کله د وینه تو یې دل شری شول بیا د تو نه خپل وسایل خو پرې دا ته د پلور نیکه جوړ کور هم پته شو ته د کلی جماعت ته هم پته شو ته د کلی بازور ته هم پته شو او بیا ته لړلې نور وطنی نه ته لړلې ته پنجاب ته لړلې ته سین ته لړلې ورا ته راوال ورخ د درته ستلې وی ته بل ور پاه باندې وشتلې او نن ها نن ها می سو پرې ته ته مجبور کړای او بیا دې می سو پرې ته تاګ رتاګ دې پورا بیا د چکیم هوایی ډګر دی آی په پنجاب جوړ کړی دی د دې ورته چکینګ نه کوي دا څه چې په هوټل څخه پنده زه ها تو ژوند یې ذلیل کړای دی می ژوندې د پنجاب پر روډینا باندې دا پښتون چا په څنډه نیولې په دا روډینا یې کار شوی کله د سیند په ګالې کې می ژوندې چې پښتونې په لاتې نیولې دی کار شوی آیا پښتون خپل رتلین کی نسل تا خپل بچون تا دا مستقبل پریزنس آئی جی تس پا وینه و کاروبار وی جی تس پا عشقه و کاروبار وی جی تو خور و بند نیولی وی جی تو پا وطن و دا چا قبضا وی جی تو پا جب و چا قبضا وی ایوان تر ده آده پره چه ده وطن نمینا ده بدلا وی میرم ساتا و میرم شای ای بلتا و بلی ای خپلا جب ده ای ویرا وی جی تو ترز ورکا وی نو دا ده تو ده وطن ده وجود ختمه لگیا دو دا ده تو ده قوم ده قومی انداز ختمه لگیا دو وجه صدو چه میر مقابلہ نشی کرلائی آیا میر شپیر شکروڑا پشتونو ده دمرا وڑی کی قوت مقابلہ نشی کرلائی ظاہر خبر تو میر مقابلہ کرلائی چی خو قومی فکر ندائی موجود پشتین قوم یایی چه زمالو یا گناہ دادا چه پختونیو ناورو را اتو لو یا گناہ دا ندائی چه تا پختونیے تا تقسیم یے تا پختون نئے پتے شوائی زتو سیایو چه پشتین قوم پچوے سے تقسیم دائی لجن پیوو یور دائی پا قبیلے تقسیم دی زا وزیر یا زا مسید یا زا داواریو زا ورک زای یا زا افریدائیو زا چک زای یا زا کاکڑ یا زا یوسف زایو ملگریے بیا دائی دا تقسیم پا ذہن من لائی دائی یعنی کہ ادب پا قبیلا ادب پیلا کاکش مڑی وشول بیا زڑ پا خفا کیری بل پشتین ورور یا تو چک ویرنی بیا دائی نا پا خفا کیری نو تو خو ویل چلو یا گناہ دادائی چیزا پشتین یا تو خو پشتین نہیں ہے تو تقسیم یہ یہ تو فکر تقسیم شوائی دائی محترم ہے دا سے چھ دے بل بل قوم دے بل قبیلے بی ذاتی ہے پا زین ویرشی بیا پا غور ویرتا جوڑ کڑائی وی دے خپل علاقے بی ذاتی ہے چھ پلوس ویرشی بیا پا سنڈا خولے موتے وی چھ دا خو بات چھ دا ہی دے خپل بل پشتین ورور بی ذاتی دے دن بی ذاتی نشمیری دا پا قبیلے تقسیم دی زن علاقے پا قبیلے ندی تقسیم ہے آدھے تیچے زن سوابی والی ہو ز
زه بنیرای یو زه سواتا یو زه پېښورا یو آ بیا په علاقه تقسیم شوي دي داسې ځینې خلک بیا په علاقې نه دي تقسیم په پارټې تقسیم دي چې په کومه پارټې کښې دای وي که هغې مړې کېدل ده ته بد امنی هم ښکارېږي دا یایي چې دا خو ډېر ظلم شوي دی زړه یې هم بدېږي خو په بله پارټې کښې چې ډېر پښتین ورور یې هم وي دای بیا هغې فکر نه وي ور سره هغې په مرګ نه وي خفا بیا دا چې څومره تقسیمینه دي دا د یوه بل په دشمنات لګیا دي پارټې د پارټې په دشمنۍ لګیا دي قبیلې د قبیلې په دشمنۍ لګیا دي دا قوم ملي فکر نه لري دغته چې اصله ویرکې تربیر پې وژني دغته چې پیسا ویرکې تربیر پې وژني دغته چې عقل فکر ویرکې هم تربیر پې ټیټوي دغته چې څه هم ورکوې دا معاشره دا په ورورولي نه دو ویلوړه دا په تربورولي ویلوړه دو پرېږدی نفرتینا پرېږدی زدینا روشی پښتین قوم ته سره یو شي دا قوم که متحد شو دا قوم که یو شو دا قوم چې متحد شي دا بیا په کروړی نه ابودي دو ای دنیا ټول فوج چې سره جمع کې په میز نه یې ابودي کامر درېمي خو البته میز یې وړه وړه تقسیم کړي دي مڼه خو هم لیدلې وي ملټا خو هم لیدلې وي څوک یې په خوله تېره وای شي نه یو ور یې وړه وړه تقسیم کړي بیا وړیکن کښې تقسیم یې په خوله کښې نور تقسیم کړي بیا پښتینې تېر شي دا پښتین قوم یې داسې تقسیم کړی دی او پښتینې یې تېروي د ده وسایل هېڅوک نه شي خوړلی د ده په وینه څوک کاروبار نه وکړي دا سلیمان جی په سټیجې نه هېڅکې نه کې دوی خو کمیز سره یوشولي البته په پروپېګنډا باندې یې منتشر کړي دا د هغه سړی دی دا دغه سړی دی دا هغه دی دا دغه دی هېڅ هغه دغه نشته میز یو قوم یې یو خلک یې ای دغه وطن ملو دی یا د څومره سیاسي پارټې خلک دی ای دغه بل وطن نشته دی دغه یو وطن هم دی که چېرې ښه ژوند سره تېروي نو د یوه بل سره لږ برداشت کړي سپین ږیرې خلک یایي چې په لاهور سره دمانکې ویلې کېږي ویلې نه کېږي ورته لاهور خلک په خپل لاهور زړه بدوي لاهور خلک د یوه بل سره لانجې نه کوي کنې لاهور د سیکونه تر ټولو غټ مرکز دی بل طرف ته یې تبلیغونه مرکز دی دوړې په مذهب سې پارک ته خو وخت سره تېروي ورته د یوه د مختلف فرقې هم غونډې اډې ورته دي او ټي ایل پي تحریک لبیک هم ورته دی خو وخت سره تېروي داسې د میز د جماعت اسلامي مرکز هم ورته دی خو ورته چې زه نوم نه شم اخیستی د هغې شي مرکز هم هلته دی خو یوه ورځ یوه تیږه نه خو د ده د خلک یوه تیږه نه ورغوروایي چې ته غلط کوې او د مول خو په جماعتي لږ شو خودکشه کوي مونږ خو په کوري نه چې دولته دماکې کېږي مېز په خوبرې بمبار کېږي هر قسم ظلم لږ یو بل سره برداشت کوي خو لږ خو د یوه بل دولته پښتین قوم په خپل ځون شو ها اصلاح کوي زه رښتیا درته یایو چې دا د بل وطن د سړي جرت نه شي کېدلی چې د شپې په یوه بجه ووځي په میرعلي میران شاه وڼه یا په باجه وټشې مرګي نه کوي دغه خو ورې خلک وي چې دا په 15000 روپۍ باندې خرڅ شوی وي لهذا خپل خلکو خپل خلکو رونسي ملي فکر ورکوي قومي فکر جوړېږي که کله ملي فکر جوړ شو پښتین قوم سره نږدې شو د زړه نه همدا لکیرې دا چې پیرنګي جوړې کړې دي پیرنګي دولته قومي نه تقسیم کړل ای وزیر سره به ګوشې معاهده کړه ای مسجد سره به ګوشې معاهده کړه ای داوړ سره ګوشې د اچکزي د کاکړ سره ګوشې د یوسفزي سره ګوشې یعنې دوی یې مشترکه کیسانه ورسره کړه تقسیم تقسیم یې سوتل داسې تر نن ورځې پره ته تقسیم سوته شې او داغه تقسیم بیا سبب ګرځېږي چې تو وطن دی ولې او د تو د خوبرې سرې سال وکړي ای تو په خوبرې وینې توی کړي ځکه پی ټی ایم د غیر پارلماني لیار خوښه کړله چې ورکې که دا پرسې خو چې دا قوم یو شي ورکه دا پارلمنټ چې دا قوم سره یو شي چې قوم اتحاد وکړي امیر د پوره د ټولې پارټې خلک بروبار دی پارلماني کیسې د پوره پارټې ډېرې دي میزو د قوم خبره وکړي د ټولې پارټې خلک د ټولې تنظیمینې خلک د ټولې یعنې چې څومره هندولته مختلف فکر لرونکي خلک دي دا ټول روټولول دي پی ټی ایم یې دغې پوره محنت شری کړی دی خوري یې شری کړی دو یو څوک کولل یې د میز په پلیننګ کښې نور هم پوتې دي میر منصوبه جوړه دو ځوم ته چې په دا د طرز چار پې کوي او تاسې یې نتیجې وینې سای چې میز ورځ تر بلې پښتین کوم نور هرو ډېرېږي نور هرو خپلېږي په یوه بلې زړه بادېږي ځکه په دا نن پنډال شې د پښتین کوم د هرې علاقې ځوانون نوستي هغه قوم
چې دا دیږي اغیار تقسیم کو استعمار تقسیم کو د برتانیا د امریکای نه وکړه د پاکستان د جرنلونو پرا دا یې تقسیم سوتا تر ټولو اول چر میرزا کوي چې دیږي تقسیم نه ختم کی میرزا په مخالف سمت باندې ډېرې پالیسۍ رو جوړې شولې چې په څه طریقه وي چې هغه تحریک چې قوم رو جوړوي د قوم اتحاد جوړوي خپل تقسیم کی یا داس چارې په وکی چې قوم اعتماد سره چکشي چې دا خو خپل نشي سره سوتلای د بیا امید سره کی خو لہذا نن بیا ها دای نه دولت اولسی نه ثابت کړلا چې میر خپل تحریک باندې اعتماد دای دولت هر روغلی سړای د میر د قوم او د میر د وطن یو سفیر دای د میر د قوم او د وطن یو ټیچر دای محترم زیتون سے مدد فل کو چې یو هغه دوی دای چې متمر پرې استای دای جلسا دو یا سیمینار دای یا په یو دوی شه کوم خبره دو کمو غفلت وکړه کمو سستی وکړه پاتې یا کمزوری الفاظ رو وطن دیا تو سنو مانگی سایی نوش بلا ز مجرم یا متسازور که خو کلا از داس نوکا یو آغا چار دو چه پتوس کیجی هر کلی تا حضر نشت للای هر کلی تا دمیل رسایی ممکنان دو پا هر کلی کشو تو سه دمیل پا سرات سه گرده سای و پا هر کلی کشو دا کوم رو تولاوی چوک چه دمی اتفاقه خبر در تکو چوک چه ده خیله و ده کبیله خبر در تکو چوک چه پا تنظیمی نه چوک تقسیماوی پیلاکه ده تقسیماوی تو باور تا و بو سامخو مخ چرک سلینا کولینا تیر کرل دا بیتی پاکی هیچ سمزن جوڑ نکرل نن سول در تکی چرو جوڑ شه سای اتفاق وکی نن چه کلا پا پاشدین کوم منده بیا بادا ریزر تلا نو پاشدین کوم دا این اولسی پاسونی نشری کردی دی او سپین ریره مایدون لگه در آیدار ایو طرف تا باج ویرن کمپنی پا دا خورا دا جان کوشش نکی بل طرف تا پی تی ایم دا اولسی پاسونی نپسورت سی کوم رو طولوی کوم متحد کوی زپتول پښتین کوم راخ کاوه چې روسه د خپل قوم سره ودرې را دا د عزت لیار دو ته تو عزت ملام شي اته غیرت بات شي اته تور سره څوک نه وژړوي د تو د وطن د پګړې وینې او څوک توی نه کی اته په سکول په مدرسا او څوک بمباری نه وکي اته خو راک شه نه دا د اتفاق چرې دي څه کوي دا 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 د جرنلونه یا دا د پولیټیکلونه هغه د دفتر چای بندم عمر تیر کپا پکوړې څه دنه جوړ نشول روشا د خپل وطن سره زون شیم او زون مورتا وزای تجای وسوتا ولا ای ذات پداک شدائی نمیر پدا ویز وقتی ناکتے چه سمرا ولسی پا سنی ناکی ری ای دقی را در طول کوم نا اتحاد غوری او پا آخر شویه میر دی پاستین کوم یو لوی اتحاد تا قدم و خدی او پا آخر شویه میر دی خپل خال کنا در طول پاستین کوم نا دا فکر سره رتاب غوړي چې ته چیرو درې مې خپل قبیلي وي زه دینه او د بیا په کور درته یشې وي او نور ختموي تو مروات خطاک یوسفزی کاکړه چغزی وزیر ماسید داوود داس سلیمان خیل بیٹانینا مینا او قایویر شي چې کا غونډې داوود بنگش دی نور دی پېښورای دی سوابی ول دی بونی رای دی دا په یو نظر کسه ورنې په سرات کو دی بل سره پندې دی د ټولې عزت خپل عزت مېره د ټولې وطن خپل وطن مېره د ټولې جنې سره شوای ظلم په خپل ځم ظلم مېره میز پښتین کوم خو خپل خو را هم خپل نکړې دا خپل کوم هم خپل نکړې دا ځکه چې په لکه مروت سره یو نیم تل ساړي په یوارې زمړدل چا یې بیا ځاک نکوه خالي هم مروت ته پروتو شمالي وزیرستان جنوبی وزیرستان چې کور په کور تبا کېدل نور خلک زنه غلای وو نو ملي فکر دې پر کوشش وکړ سای کملي فکر وو بیا په غلام خان باندې نشي دا څه څوک ستړیا ولای بیا په انګور ډا څوک نشي ستړیا ولای بیا په سټیج نه تاسو سامان دې نه جوړي ز بیا هدا یا یو چې خلای ځوان امیز په اتحاد سے پروتای او دی اتحاد دے پورا ملی فکر ضرورت آئی دے قومی دے پاستین کم دے طولے دے یو پا یو صورت جی دے یو دے خلی در جی دا فکر ضرورت آئی اے دیگی دے پورا ہو میش دوس یو کیلی دا اسنا چے پا شمالی وزیرستان ٹارگیٹ کیلی کیلی بیا شمالی وزیرستان احتجاج کو خال نور پاستو نئے نکو اور چے پا اونا کوندے بیا کلا جا کیلی ٹارگیٹ کیلی بیا اونا خال پر چگری شمالی وزیرستان خال کنیوری جگر نا نا
ټول پښتنو یو وینا دو یو ژبا دو یو تاریخ تای یو عزت تای ټول پښتن قوم په متحد صورت سے مقابله کوي دغه سخت حالات دغه مشکل حالات چې دنیا لوی لوی قوتین جوړ کړی دي هغه مقابله په قبیله په علاقہ په یو پارټی نه کیږي د پښتن قوم په متحد صورت سے کیږي میرسا کډیر مشکلات رو جوړ شوی دي یا ډیر زورور باندې راغلی دي خدای بیا د مقابله یو علاج هر ور شوی دی هغه دادای چې تم متحد صدای تو سره هیڅ نشی کولای نو له آزاد د اتفاق اتحاد په طرفونو دا قوم دا خال خپل فکر جوړوي اخر خبر ادا کو چې میر توس علی وزیر خو خلص شو خو یو تکړه ورور د استقامت نشان د پیورتوب نشان د صبر نشان او د پی ټی ایم اصلي مبارز حنیف پښتین ینن هم په جیل شدای د تو د پورا جیل تیر وی ولا تعلیم یافتا ځوان و ځون ته نه کارې پر سیار شي ګوش پلای خپل خدا ته ترجی نه ور کولا د دغه خوره په سپین ژیری زړه بده دو په ځوانو نه زړه بده دو په خوان دی مان دی زړه بده دو په بچون دی زړه بده دو د هغه د پورا مبارزه کولا نن په جیل شه پروتای حنیف پښتین تمیر داسې ان شاء الله دا وطنی نوی تو استقبالی نکیری میره در حبو سی پار سورا ایس کلا تو همیر گوشای نویر پردی جانی خیل علاقات چه فوج بیا لگیا دای پخپلا حالات خروپوی کلا نیٹورک بان کچا حالات خروپ تی کلا بلا هر با استعمال کا جانی خیل کوم تو تا مخش ها دخپل اتحاد اتفاق سیک شوالای وو او بیا مجبور وې سولی نه دی ورتا کړل په سیک سی پروت وې چې مخ سما ته د بیزا تا کړل دوه کا جانې خل روتل می ټول ور سره وی بیا او تو تراخ دی پر را سوي چې په عمر باندې ها دا سوچ ونه کې ای بانی خال کې چې کیم د گیس په پینا وې اصل آفرین درته یی او بیا در باندې کوي دا سي په هر دوی شه چې څومره استعماری منصبې دي پښتین کوم د ورودارې دي لکه مروت خلک په تا جوړی کې سره ټول دای او په استویشتم تاریخو مشغول ور درې می خپل مروات ورور سره او خپل بیٹانی ورور سره ورته دا ویلې ان شاء الله دا ټول کوم رټول ول دي میر چې دا سپیر زه تیرا وی میر چې دا منډه وای خلک چې تاسو آویل نه کې تاسو دا ویل نه کې سای هغه دا غار سون دي چې ور کوم موجود وی ته کوم په اتحاد وی بیا د کوم ور دي شمنون مو تا در باندې کسا تماشه ود ته په جوړی کې تماشه خو چې ور دا کوم متحد شي اول چار د کوم متحد ولا جاي ډیر مننه ما دا ننجا ساتا د سپنجيري مشرون ملکون می سوسو ګلې د نکړه چنرځي اغه رو غلي دي علما رو غلي دي مختلف سیاسي پارټي خلق رو غلي دي ټول ته سلام کوي خدای تل رو والا خدای دې می سره تل ملګری کوا